السلام علیکم ستړي مشي وخت مو په خیر ل ژوندون څخه نیم ساعته خبري ټولګه ګورې نن سه شنبه د سلواغې یولسمه نیټه ده چې د جنوري له یو دیرشمې نیټې سره سمون خوري درنو لیدونکو په دې خبري ټولګه کې به د سیمې او نړۍ مهم موضوعات واورئ پیل هم د مهمو خبرونو په سر ټکو کوو دا ولس او حکومت ترمنځ د شریکه ژبه او ارتباطي پول رامنځته شي دا چارو شنونکي وایي هغه حکومتونه چې د خلکو په زړونو حکومت ونه کړي تل له ستونزو او ننګونو سره مخ وي هغه حکومتونه چې د خلکو په زړه باندې حکومتونه ونه کړي دوی همیشه څنګه وي د نیمګړتیاو سره مخامخ وي پاسیمه کې د سولې او ثبات په تړاو د امریکا او پاکستان تازه ژمنه شنونکي وایي پاسیمه کې د امریکا او پاکستان ژمنه د دوه مخي سیاست او د خپلو ګټو پر بنیاد ولاړه ده پاکستان اوس غواړي چې د سولې سیزو ټولې هغه ناوړینې ناخوالې چې زموږ هېواد یې ورسره مخامخ کړی وو ځان ته وژغوري او دا ټوله د افغانستان پر حکومت باندې ور وټپي په افغانستان کې د روسیې لخوا یو ځل بیا د ټولګډونه حکومت د جوړېدو غوښتنه د نظر خاوندان وایي ټولګډونه حکومت جوړېدل د افغانانو کورنۍ مسله ده چې روسیه د افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه نه کوي همداسې چې موږ د پاکستان په امورو کې مداخلت نه کوو د روسانو لپاره مداخلت نه کوو غوره لاره دا دی چې افغانان پرېږدي چې خپل انګړ په خپله جوړ کړي له افغانانو سره د بشري مرستو پر زیاتېدو او چټکتیا ټینګار د ټولنیزو همکاریو نړیواله موسسه وایي دمګړې افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري چې باید دغه لړۍ چټکه کړل شي جامعه افغانستان هم آسیب پذیری های مختلف خاطر داره نیازمند بیشتر کار کردن است تا باید برنامه کلان و استراتژیک ما بتانیم طرح توانمندی را به مردم ما و به دولت ما ارائه بکنیم خراغلاس اوس هم پام وکړی بشپړ خبر نو ته د ولس او حکومت ترمنځ د شریکه ژبه او ارتباطي پول رامنځته کړل شي دا چارو شنونکي وایي افغان ولس تر بل هر وخت اوس مهال یووالي او سوکالۍ ته اړتیا لري چې پر وینا یې بهرني هیوادونه باید د نظام د جوړښت په برخه کې فرمایش اسلامي امارات ته ورنه کړي دوی د کانکور په ازموینه کې د نجونو پر ګډون د اسلامي امارات بندیزونو ته په اشارې سره ویلي هغه حکومتونه چې د خلکو په زړونو حکومت ونه کړي تل له ستونزو نیمګړتیاو او ننګونو سره مخ وي په همدې اړه یونما د اسلامي امارت هغه پریکړه چې د کانکور په ازموینه کې د نجونو پر ګډون یې بندیز لګولی دی غندلې او د دې پریکړې د سمدستي لغوه کېدو غوښتنه یې هم کړې ده ډېره ښه خبره ده دا ملک زموږ دی شریک دی او افغانان د دې صلاحیت لري زما هیله او تمنا د اوسني واکداران نه دا ده دا هیواد ضرورت لري ښایسته نیرو او بشریت ته او جمع علمي کدرونو ته د هر سکتور او د هرې برخې عالم دې راوغوښتل شي د انجینرۍ د ځمکې دې راوغوښتل شي د فضا دې راوغوښتل شي د منبر دې راوغوښتل شي د ناستې او د مطبوعاتو دې راوغوښتل شي د دهقانانو مشر دې راوغوښتل شي تر څو هر سړی په دې آینه کې د اوسني اسلامي نظام ځان وګوري او د خپل ځان فیصله او تصامیم په خپله ونیسي تر څو چې دا ملت د اوسني حکومتدارۍ ته خپله ژمنه او خپل لاسو سره یو نه کړي هغه حکومتونه چې د خلکو په زړه باندې حکومتونه ونه کړي دوی همیشه څنګه وي د نیمګړتیاو سره مخامخ وي Thank you.
در ټولو مهم اصل دغه دی چې ګوري هر څه چې کیږي امارات اسلامي نه مغوښتنه دا دی هر پریکړه چې تاسې کوئ باید دلایل ورسره ولري. کنه اوس د کال په اخرو برخو کې چې تحصیلي کال د اخرو ورځو کې داسې یو فرمان صادر شو چې بند سي، اوس دوی ویل چې موږ ستونزې لرو، دا ستونزه باید حل سي. اوس د دې لپاره چې پسرلنی سمستر شروع کیږي په دغه کې باید دوی د خپل دلیل ویلی ولې بند دي، ثبتنام دوی نشي کولی. یعنې منظور دغه دی چې دا ستونزې اوسه پورې حل سوی نه دی، خو په کار دا دی چې زر تر زره حل سي تر څو د نړیوال بهنی هم خلاصي. اوس نړیوال په موږ باندې بانی کوي چې تاسې د بشر د ښځې حقوق نه مراد کوئ، تحصیل ورته نه ورکوئ، د کار زمینه ورته نه مساعد کوئ. د دې لپاره موږ تاسې په رسمیت نه پیژنو. امارات وایي، امارات اسلامي وایي چې تاسې باید موږ په رسمیت وپیژني تر څو موږ دغه برخو کې موږ لږ فعالیت وکړو. امریکا او پاکستان د افغانستان په تړاو په سیمه کې د سولې او ثبات لپاره په ګډه کار کوي. توماس ویس په اسلام آباد کې د یاد هیواد له چارواکو سره د افغانستان په تړاو خبرې کړي او ټینګار یې کړی چې دواړه به په ګډه په سیمه کې د سولې او ثبات لپاره ګډ کار کوي. دا نظر خاوندان وایي امریکا او پاکستان په سیمه کې د خپلو ګټو لپاره کار کوي او زیاتوي دواړو هیوادونو په تیرو دوو لسیزو کې د افغانستان په تړاو دوه مخی سیاست لوبولی چې باید باور پې ونه کړل شي. بل لور ته د ملګرو ملتونو د بشري مرستو مشر یو ځل بیا د اسلامي امارت نه غوښتنه کړې چې په روان ژمي کې د اړمنو افغانانو د لاسنیوي په موخه میرمنو ته د کار کولو اجازه ورکړي. امریکا وایي د افغان کسانو په کار د سیمې د خپلو شریکانو سره د سره شوي مشورې په موخه د افغانستان لپاره د یاد هیواد ځانګړی استازی توماس ویس په سفر تللی دی. په همدې ورځ د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په یو چیټ کې ویلي دي له ویس سره یې د افغانستان په تړاو خبرې کړې دي. امریکا او پاکستان د افغانستان د سولې او ثبات لپاره په سیمه کې په ګډه کار کوي. خو د چارو څارونکي وایي امریکا او اسلام آباد د خپلو شخصي ګټو د خوندیتوب لپاره په ګډه کار کوي، نه د افغانستان په اړه. دوی ټینګار کوي یادو هیوادونو د تاریخ په اوږدو کې له افغانانو سره هر ډول اړیکې په دوه مخي سیاست جوړې کړې دي. ګورې، د نړۍ په هیڅ هیواد کې به دونه ناتوانه ضعیفه نظام یا حکومت شتون ونه لري چې دی د یو ګاونډي هیواد پر نیوکو باندې غبرګون ښکاره کړي. دا په خپله په طالبانو پورې یا د طالبانو په حکومت پورې اړه لري چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د دغو کړنو پر وړاندې جدي غبرګون ښکاره کړي. در حال کې چې ترهګر همیشه په دې څو لسیزو کې په پاکستان کې روزل شوي دي، نه په افغانستان کې. پاکستان اوس غواړي د دې څو لسیزو ټولې هغه ناوړینې ناخوالې چې زموږ هیواد یې ورسره مخامخ کړی وو ځان ته وژغوري او دا ټوله د افغانستان پر حکومت باندې ور وټپي. طالبان باید په خپله ډېر جدي اقدام د دغو پاکستاني چارواکو پر وړاندې ترسره کړي. نادي سره هم مهاله د ملګرو ملتونو د بشري مرستو مشر یو ځل بیا په افغانستان کې د روان ژمي په درشل کې د اسلامي امارت نه غوښتنه کړې چې میرمنو ته د کار کولو اجازه ورکړي، چې پر وینا یې افغانان له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخ دي.
افغانستان لپاره د امریکا سربتیري کې د کار په خصوصي پوهنتونونو کې د نجونو پر کانکور بندیز ته په اشاره ویلي چې دا اقدام افغانستان ډېر کمزوری کوي. اسلامي عمارت د خپلو نجونو د عملي کولو پر ځای د نجونو پر زده کړې نور بندیزونه هم لګوي چې دا اقدام افغانستان ډېر کمزوری کوي. دا په داسې حال کې ده چې څو میاشتې وړاندې هم توماس فروست د افغانستان په تړاو یو شمېر هېوادونو ته سفر کړی و چې کومه پایله یې نه درلوده. ټول ګډونه حکومت جوړېدل د افغانانو کورنۍ موضوع ده، نه د سیمې هېوادونو. د چارو شنونکي د روسیې او پاکستان لخوا په افغانستان کې د ټول ګډونه حکومت د جوړېدو په غبرګون کې وایي چې روسیه او پاکستان دی د افغانستان په کورنیو چارو کې له لاسوهنې څخه ډډه وکړي او زیاتوي ټول ګډونه حکومت جوړېدل د افغانانو کورنۍ مسله ده چې ګاونډي هېوادونه دي دا ډول غیر مسؤولانه خبرو څخه ډډه وکړي. اوس تازه دا پاکستان او روسیې د بهرنیو چارو وزیرانو یو ځل بیا غوښتنه کړې چې خپل ولس او نړیوالې ټولنې سره پر کړو ژمنو د اسلامي امارت ودرېږي او په هېواد کې د ټول ګډونه حکومت رامنځته کړي، خو اسلامي امارت په وار وار ویلي چې حکومت یې ټول ګډونه دی. د نړیوالو قوانینو، نورمونو او فرمونو تر سوری لاندې هیڅ یو ملک حق نه لري چې بل ملک ته د ټول شموله نظام یا حکومت او یو طرحه وړاندې کړي. ټول شموله نظام جوړول د افغانانو داخلي موضوع دی. روسیه او پاکستان دی باید د افغانستان په امورو کې مداخلت ونه کړي. د افغانستان ملي منافع د یو ناپیلی متوازن او بېطرف سیاست په نتیجه کې هم د روسانو او هم د پاکستان سره دی. بل لاره دا دی چې همداسې چې موږ د پاکستان په امورو کې مداخلت نه کوو، د روسانو لپاره مداخلت نه کوو. غوره لاره دا دی چې افغانان پرېږدي چې خپل انګړ په خپله جوړ کړي. پاکستان په خپلو په دا څلوېښتو کلونو کې د افغانستان د دربدریو او ویجاړیو ستر عامل دی. پاکستان هېڅکله نه غواړي چې په افغانستان کې د یو ټول شومونه یا قوي حکومت جوړ شي، خو پاکستان په دې پوهېږي چې د ده هغه غوښتنې د طالبانو په وجود کې نه ترسره کېږي. اوس بیا غواړي چې یو ګډوله او یو ضعیفه حکومت رامنځته شي تر څو پاکستان خپلو موخو ته ورسېږي. روسیه همداشان هغه هم د خپلو موخو په لټه کې ده. هغه غواړي چې په یو ډول د امریکا په مقابل کې دلته یو ائتلاف رامنځته کړي تر څو د امریکایانو پښې بیا افغانستان ته راونه رسېږي. په افغانستان کې د ټولنیزو همکاریو نړیوالې موسسې له افغانانو سره د بشري مرستو ترسره کېدو لپاره پر خپل کار پیل وکړ. د یادې موسسې مسؤلینو نن په یوې خبري غونډه کې وویل چې افغانان تر بل هر وخت اوس مهال بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. یادې موسسې نن په کابل کې د ای اس او په نوم موسسې سره تړون لاسلیک کړ چې له مخې به دوی په افغانستان کې د اړمنو افغانانو لاسنیوی کوي. د
ای ایس او موسسې مسولین وویل چې دوی با د ټولنیزو همکاریو نړیوالې موسسې په مالی ملاتړ وکړی شي په هیواد کې اړمنو کسانو ته بنسټیز خدمات وړاندې کړي. حدودا چند سال میشه برنامه و فعالیت های مختلف داشتیم که بیشتر برنامه های ما مبتنی بر حمایت های مردمی بشری بوده در کتگوری های مختلف، حمایت از آسیب پذیری های مختلف. به عنوان یک انجوی داخلی تلاش کردیم که نقش خود را در توانمندسازی مردم خود بازی بکنیم و همچنان امو رسالتی را که داریم از دید مسلکی به پای اکمالش برسانیم. البته در این مسیر قرار داریم و جامعه افغانستان هم آسیب پذیری های مختلف خاطره داره، نیازمند بیشتر کار کردن است تا با یک برنامه کلان و استراتژیک ما بتانیم طرح توانمندی را به مردم ما و به دولت ما ارائه بکنیم. Our greetings come from the IFSW Vice President Anna Radulescu, myself, and also the 150 National Associations of Social Work. دا سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزیر وایي دا زابل ولایت شمالزو سیمې لویلار په اساسي ډول رغول کیږي. دا یاد وزارت سرپرست وزیر زابل ولایت ته د خپل سفر پر مهال د شمالزو سیمې له اوسیدونکو او مخورو سره د کتنې پر مهال ویلي چې دا کابینې د پریکړې پر بنسټ به د یاد سیمې ګمرک جوړیدو او لویلار به یې په اساسي ډول سره ورغول شي. همداراز د سیمې مخورو هم له نوموړي سره په خبرو کې ویلي چې د لویلارې جوړیدل یې اساسي اړتیا ده او اړوند مسؤلین د ورته ځانګړې پاملرنه وکړي تر څو شته ستونزې حل ومومي. په دې اړه زموږ همکار محمد نعیم ستوری راپور لري. شملزو د زابل لري پرته ولسوالۍ ده چې د قومونو، قبایلو او سرحدونو چارو وزیر دې ولسوالۍ ته د سفر پر مهال د پاکستان هیواد سره د فرضي کرښې لیدنه وکړه او هلته یې د ولسونو ستونزې او مشکلات واورېدل او ورسره یې د حل ژمنه وکړه. هغه وړاندې وویل چې د دې ولایت ګمرک د اسلامي عمارت په کابینه کې منظور سوی دی چې د جوړېدو لپاره یې کلکه ژمنتیا شتون لري. کلک تصمیم ده چې دغه ولسونه د ښې لارې برخمن شي او دلته لاره په اساسي ډول جوړه شي، ځکه چې یو به د خلکو رفت و آمد په اسانتیا سره وي، بلکه دلته تجارتي لار پرانیستل کیږي نو ټولو تجارانو ټولو وګړو ته به اسانتیاوې برابریږي. اسلامي عمارت په دې کې مصمم ده او خلک مو د دې خبرداری لري او دې باره کې ناستې سوي دي، هڅې سوي دي، نو موږ په دې مطمئن یو. پر همدې مهال د شملزو ولسوالۍ اوسېدونکي هم تمه لري چې د ګمرک د جوړېدو تر څنګ د دې ولسوالۍ لوی لار ورغوي. دوی وایي چې د ژمي په موسم کې د زیاتو ورښتونو او لارې د خرابوالي له امله دغه مواصلاتي لاره ډېره کلکه تړلې وي او خلک د ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان وي. چې موږ دغه سړک جوړ شي، دغه لاره پرانیستل شي، دروازه راخلاصه شي، زموږ د خلکو ډېر سخت مشکلات دي، په ډېرو سختو مشکلاتو کې یو. اوس دا فیلاله دا د واوره پرته د لارې خرابې دي، مریض او بلو تر رسېدګي نشي کولی چې دا لارې د رغونې چې له کلات مرکز څخه بیا تر دغه ځای پورې د دې لارې رغونه دې ته سخت ضرورت ده، ځکه تاسې بالمشاهده ولیده اوس که یو څوک دلته مریض شي دا به نو بیا څنګه رسېدګي به وشي، دا به حتما پر لارې مري یا به دلې مري.
د یادونې وړ ده چې د شمول زو ولسوالۍ اوسېدونکي په داسې حال کې د خپلې ولسوالۍ د لارې د جوړېدو غوښتنه کوي چې د دې ولایت د یو شمېر نورو لیرې پرتو ولسوالیو اوسېدونکي هم تمه لري چې له مرکز سره د ولسوالیو نښلول سوې لوی لارې دي ورته په اساسي ډول ورغول سي. محمد نعیم ستوري، ژوندون راډیو تلویزیون، زابل. دا پاکستان د دفاع وزیر خواجه محمد اسف یو ځل بیا ادعا کړې ده چې ترهګر د افغانستان خاوره د دوی پر ضد کاروي. نوموړي دا څرګندونې د خیبر پښتونخوا ایالت د پېښور ښار د پولیسو په یوه جومات کې تر برید وروسته کړي دي. هغه په تازه مرکه کې ویلي چې د دوحې تړون له مخې د افغانستان خاوره باید د بل هیواد پر ضد ونه کارول شي. اسف ویلي چې کابل او اسلام آباد باید په ګډه د ترهګرۍ پر ضد ګډ اقدامات ترسره کړي. هیره دې نه وي چې پاکستان تر دې مخکې هم دا ډول تورونه لګولي و، خو د اسلامي امارت بیا دا ټول تورونه رد کړي او ویلي دي چې هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې افغان خاوره د بل هیواد پر ضد وکاروي. د بلخ په چهارکند ولسوالۍ کې د چت پریوتو په پیښه کې 22 تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. له کورنیو چارو وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې یاده پیښه تیره ورځ د چهارکند ولسوالۍ په قوریق سیمه کې رامنځته شوې. په پیښه کې څلور تنه وژل شوي او 18 نور هم ټپیان شوي دي. سرچینه وایي د پیښې ټول قربانیان د یوې کورنۍ غړي دي. دا په داسې حال کې ده چې وړمه ورځ په کونړ ولایت کې هم د چت پریوتو په پیښه کې 3 تنه وژل شوي او 12 نور هم ټپیان شوي وو. د هیواد په بازارونو کې د مایع ګازو بیې ورځ تر بلې مخ په لوړېدو دي او هیوادوال سخت اندېښمن کړي دي. د کابل اوسیدونکي وایي شاوخوا یوه میاشت وړاندې په کابل کې د یو کیلو ګاز بیه 15 افغانۍ وه، خو اوس مهال شاوخوا 80 افغانیو ته پورته شوې ده. د یادونې وړ ده چې افغانستان خپل د اړتیا وړ تیل او ګاز له روسیې، منځنۍ آسیا او ایران څخه واردوي او له دغو هیوادونو د تیل او ګازو د وارداتو کمواله په هیواد کې د ګازو پر بیې منفي اغیزې هم کوي. ډنمارک ویلي د افغانستان زیانمنو میرمنو ته د پناه ورکولو او قانوني کډوالۍ زمینه برابروي. د ډنمارک د کډوالۍ کمیټې پرون ویلي دوی دغه پریکړه وروسته تر دې کړې چې اسلامي امارت په افغانستان کې پر افغان ښځو او نجونو د فشار کړۍ تنګه کړې ده. په راپورونو کې راغلي چې د اروپایي ټولنې د پناه ورکولو ادارې د افغانستان د ښځو او نجونو د وضعیت په اړه د خپل راپور موندنې د ډنمارک د کډوالۍ له شورا سره شریکې کړې دي. د اروپایي ټولنې دغې کمیټې په افغانستان کې پر ښځو او نجونو د اسلامي امارت لخوا د دوی په ټکو زیاتېدونکی فشار د اندېښنې وړ بللی دی. اوس هم پام وکړئ، د کابل په بازارونو کې د بهرنۍ اسعارو پر وړاندې د افغانیو پیر بیو ته او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د څو لویو ښارونو د هوا حالت. درانو لیدونکو، اوس هم راورسیدو د خبرونو پای ته. له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننه یې تربیا مو پستر رب سپارم. الله مو مل شه. خاد اوسئ.